السلام علیکم ملګرو د ګاډي لوډینګ شروع دی حبیب خان پکې لګیا دی لوډینګ کوي او سملګرو د کچالانو پرمایش کړی دی انشاء الله ښه مزیدار به ولی جوړو او لیګو به ورته او که هغوی خوښ کړو نو انشاء الله چې موږ سره به ویډیو شیر کوي او تاسو سره به یې شریکوو. دا د ثناء الله طرفه تخپره غلی ده. زاله کفره ښه دا وشو دا د ثناء الله بای کچالان دی دا امریکای ته ځي، کوریا ته ځي، جاپان ته ځي او موږ له دوبی ته راولېږه. ډېره مهرباني ثناء الله بای. الله دې ښه ډېر ښه ما شاء الله